د کور نه بهر توتل دعا او د هغې عجیبه فضائل او عجیبه فائدې. زمین ضمن نو په دې ویډیو کې تاسو ته داسې دعا درخایم چې کله تاسو د کور نه بهر ته وځئ، که زنانه وي او که سړی وي، چې کله د کور نه بهر ته وځي او دا دعا وایي، که نه ډېره آسانه دعا ده، نو ده ته به عجیبه فائدې او عجیبه فضائل حاصلېږي. نو دعا انتہائی آسانه دعا ده. سب ان شاء اللہ تو اس تب پخلی میں سکرین میں اندر تلی کما دا دعا ازدہ کئی او دا کا فائدی او دا کا فضائل حاصل کئی. لنبے دا دعا گانو حوالی ووری بیا او دا فضائل چی دین بیا باز ملگری حوالی والی نو حوالی اندر توی محا دا دعا چی دا پا دو کتابونو کی رانا قل شوی دا دا احادیث مبارکو پا ابو داود شریف کم دا پا ترمیزی شریف کمشتا او د دوالو فائدی عجیبه عجیبه دی او بیالی بیالی فائدی ذکر کلی دی. ابو داود شریف بیالی فائدی دی او ترمیزی شریف کی بیالی فائدی دی او دوال اخی زل خوشحالون کی فائدی دی. زمین عزت مندو نو زنانو دا پارم دا و سالو دا پارم دا خان نو رازوز دعا گانو طرف دا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی چکل یو انسان دا کور نبہر تا اوزی که زنانو بیو کسلی وی او دی دا دعا اوائی بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. دا دعا چی ہوئی لیکن دا دعا دا خب یہ ہو رہی بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. دا دعا چی تو ہوئی لیکن دے سلی یا زنانا چکلے دا کورنا بہر تا اوزی نو سو تصفی دی دی وی دے انسان تا فرشتی فرشتا و تا اعلان کئی دا تا آواز کئی چی اے انسانا ستا تا تا ہدایت اکلے شو تا تا ہدایت اکلے شو یو فائدہ او دویما فائدے دادا چی ویزتا حفاظتم اکلے شو حفاظت بیسو کی اللہ تعالیٰ بے گئی او دریما توی ہر مصیبت او ہر تکلیف نا محفوظ بسا تلشوے دا دری آوازونا وطا فرشتے گئی بیا ور اساس आवाजونه وته کی وی تا ته ہدایت وکړې شو. نو ہدایت څنګه اوسه؟ ہدایت یا خدا مو چې د دین اسلام ہدایت ته توکلې شو تا به الله تعالی په لار لار ګناهونه نه بچ کی بچ پدې ساتي د ګناهونو نه او یا کتر ہدایت په لار خو دلوي. نو مطلب دا شو چې تا ته ہدایت وکړې شو یعنی تا ته سم لار او خو دلې شو تب په لار اورکیږي اورکیږي نه چې په کومې لارې باندې ځي کوم ځي ته ځي کنه هغه ځي به تانه اورکیږي نه په خیر او عافیت سره به هغه ځي ته رسې په امن و امان سره صحیح سلامت به هغه ځي ته رسې. یہ دا مطلب شو. او دا بل څه مطلب چې ستاسو حفاظت وکړې شو. نو الله تعالی دې حفاظت فرمایي هر تکلیف رسون کی شی چوی اگے نہ اللہ تعالی ستا حفاظت کو فرمائی دشمن کے درمیان حملہ کی رسابت اللہ تعالی حفاظت کو فرمائی کسو تک سر سو بغض ساتھی نفرت ساتھی نو اگے نہ اللہ تعالی ستا حفاظت کو فرمائی او دابن ہر مصیبت نہ کو ستا حفاظت کو شو و ہر مصیبت نہ سنگ ستا حفاظت کو شو. مصیبتوں نہ دیر راضی دا گاڑی حادثہ وی ایکسیڈنٹ حادثہ وی سونا چ حادثی دی تدینا بوئی ستا حفاظت پکڑے شو دینا تو محفوظ اوسا تلشوی نو یو دا فائدے شو. دا دری خبر چکلا فرشتے دی انسان دا اوکی نو بیا شیطانان چی بھی کنا دا نلری او تختی شیطانان دی نلری او تختی او یو شیطان دا بل شیطان تا وی اے شیطانا ستا چال او مکر با دا ماندن نشی چلے دے دبا دے پس تا چال او فریب سنگ او چلے گی چی دتا ہدایت اکڑے شو او دتا حفاظت اکڑے شو او دیتا ہر مصیبت او تکلیفنا او ہر بلانا لرے اوسا تلے شو نو اس تا چال پا دما نشے چلے دے نو دا فائدے چیوین نا پا ابو داود شریف کی دی اس ترمیزی شریف کی چی دی کا نکمی فائدے دا دی دعا چکلا کورنا انسان باہر لاری تا اوزی او دا دعا اوئی بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ وی دتا بس فائدے حاصل ہی پا ترمیزی شریف کی وئی ایک ہم دیر عجیبہ فائدے دی وی چسنگا دی دا کورنا باہر تا اوزی او دا کا دعا اوئی کنا وی واپس کور رات لو پورے چکمزی تلار شی آل دوم رسی گی او واپس رات لو پورے دیوی دا شیطان نم محفوظ ساتلی شی او دا ہر ضرری شی چیوی کنا تکلیف دے شی چیوی جتا تا نقصان رسون کی شیز وی دین تا دی حفاظت اکڑی شی دا دی انسان کا زنانا وی کسلی وی دا دی حفاظت اکڑی شی کور رات لو پورے نو چی دا شیطان ندیم اللہ تعالی حفاظت فرمائی او نقصان دے شیز ضرر رسان شیز چیوی چی کم شیز تاو تا تکلیف در رسی تا دینا دی اللہ تعالی حفاظت فرمائی او عجیبہ فائدے دل تبیا ہو رہی دیزی کی بلا دیر عجیبہ فائدہ ذکر کلی دا وی چی کلا انسان بیا اوزی کنا او دا دعا ہوئی
وی کم مقصد د پاره جزی کم کار د پاره جزی دا بی الله تعالی پورا کی دا کار او دا مقصد بی الله تعالی پورا کی وی چې کلم تاسو د یو مقصد د پاره زید د سر خاص کار د پاره زید کور نه بهر تا چې کم زی تم زی نو چې کله تاسو د کور نه بهر تا وزئ کنه نو د کور نه بهر تا وتلو په وخت کې دروازې نه چې کله وزئ دا دعا وای بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوه الا بالله نو سکار د پاره چې زی سم مقصد د پاره چې زی دا کا مقصد به مو الله تعالی پورا کوي دا کا کار به مو الله تعالی سر ترسي د خپل غیبی خزانو نه خپل امداد او خپل مدد سره زمي عزت مندو نو دا دعا و دا از دا کوي ها چې کله کور نه تاسو بهر ته وزي دا دعا وای ها اوس چې کله انسان کور ته را نه وزي دا دعا چې وکنه کور نه چې کله انسان بهر ته وزي دا دعا دا چې کله انسان کور ته را داخليږي کور ته را داخلي او دعا څنګه دا نو کور ته را داخلي او دو را داخلي دو دعا چې دا کنه اداس دا دې تم وخت شي ها دا خو په سکرین باندې ممکن نه دا معمولی شان دل وې دا زه ته اوس ته په کمنټ کې دا بیا وګورې ها خیر په سکرین باندې کوشش وکم کار اتنا بیسم ان شاء الله په سکرین باندې ولیکم نو دعا دا سي دا چې کله تاسو کور ته را داخليږي کنه نو کور ته را داخلي دو په وخت کې دروازې ته را داخلي دو په وخت کې دا دعا کوي اللهم اني اسالك خير المولج وخير المخرج بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا بس دا دعا ده ها شکل کو تر داخلي کی دا دعا بوئی ها نو اوس فائدہ صدا نو فائدہ خو سم مخصوص ما ته معلوم نشوي خو دین اوچت فائدہ کما دا جدا سنت طریقہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت طریقہ دا دین غت فائدہ شتا چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت ژوندې کی او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت چې چا ژوندې کو د سل شهیدانو ثواب به ورته ملاوي کی نو د دې فائدہ به دا وایو چې کله تاسو کور ته داخليږي دا دعا وای کنه به وری اللهم انی اسالک خیر المولج و خیر المخرج بسم الله ولجنا و بسم الله خرجنا و علی الله ربنا توکلنا نو چې تاسو د کور ته داخلي دوه وخت دا دعا وای تاسو د سل شهیدانو ثواب ملاوي کی نو زمي عزت مند دا دواړه دعاګانې زده کوي نو ډېرې فائدې به موجې ها ټیک شه الله رب العزت مو خوشاله باسه تم دعاګانې کوي دعاګانې به کوو الله پامان.